قیمت څه دی 1500 مونږ وای کی چې چا سره پسو جوړ شو پسو دا جوړه 22000 جوړه پسو ملي 7500 روپے خبرې کوي شپلیم وای 25000 ډیماند کو غنی مدریو میشتو پټی دی پسو دی دا لالا ورکو فائنل 7500 جوړه پسو دا 25000 روپے سر دی دا پسو جوړه 8500 گری جاو دی 4500 ډیماند کو دا 3500 کې فائنل جوړه کی السلام علیکم دوستانو زه ملي حضرت بادشاہ سیفن منډی کې ولاړ ما نن په کوارټ روډ باندې او تاسو ته به زه برډس خیم مختلف بریډز او ورایټي او دا قیمتونه او د بیپارانو نمبرې که ستاسو خپل هم سیټ اف وینو موږ سره رابطه کولی شئ که اگر سروي کله برډزي که چرګانو فارمونه وي موږ سره رابطه کوي کورج بدره لکو نو راځئ زموږ سره اوسې د منډې له چکر لګو انشاءالله ستاسو به دا ویډیو خوښه شي خو دا شیر کوئ لایک کوئ او د یوټیوب بل آیکن ضرور پرس کوئ چې تاسو ته تازه ترین ویډیو راځي نو زموږ سره اوسې راځئ چې انجوای کوئ دا شته لوبه او چینګان مکس تي روړه دا څومره مودي نه برابر چې کوم دا سلور نه سلور میاشو پکس تي او دا لاندې نه ګر درې نوم میاشو پکس تي نو تاسو ته په دې کې فرق پته لګي او جی لکه دا لګ واړه دی او دا غړ دی جی دا وړ پسوري دا غټ پسوري دا نه ګ په 950 روپے دان را او دا په 1150 روپے دان را اشتلوب او چینګان مکس نه نه دا په انډو کل را دي یار نه ګ چې دروخ په ګنې دي کې دوه میاشي دی او دي کې دوه نیمه میاشي دی اچھا فائنل وو پسو کې دانا دا پینل دا چې دا په 1100 کې دالا نه په 900 کې پینل کې نه ګ او پینل ټو نه دا معلوم رازګل له دا موبایل نمبر مې 0313 98 64 700 یو شیرم درته وایم وای تیره ویخو ژوندون ځان لپاره هر څوک تیره ویخو ژوندون ځان لپاره هر څوک جون هغه دی چې بل خدمت کوي چې موږ ساتو خدمتګار دا څومره مودي دا بچی دا بچیان دوه میاشتې دي دا بچی دی هغه بچی دی دا دوانه سایت ته جی او دا کم نسل دی دا دا ګولډن دی ګره ګولډن میسي چورتا وای دوانه سایت ته ګولډن میسي ان دی دوه میاشتې دي او پسو دانه دا بچیان په 400 روپے دانه او دا او دا چې کم دی دا په 200 روپے دانه دا په 200 دا څومره مودي 40 دین دی سالیو تو راځو اچھا دا بچی تاسو ته دی پته لګی عمر بس موږ ته ټول مرګري دي فارمران یغي ساتین موږ ته پته اندازه لګی کنه موږ ته وای دا زموږ روز موږ ته وروډو دی خلاص دا وګوره صحیح ناظرین دا وګورئ خبر دا سوګور ته مصری وای سوګور چینه وای کنه اچھا او لګدا ګوره دا دانی دا دانی دا ګولډن کې راځي دا ګوره دا ګولډن کې راځي اچھا پیداوار د کم یو خې دغه خې کدا یو شې بجانا یو شې یو شې انډم یو رنگ دا دي زرم سد نو رنگ جسامت هم هغه سی یو شان یو شې سره پرنګ بدللې ها او نو یو سیستم ده ها هي شو ده تاسو نو نمبر نما نوم خان بادشاه نما میرا او نمبر 0334 26 85 530 دا گرین رنگ نیک ته مشرا خبر ترند ترند او خبر شپلی مو او سیټی وای سمره مودا کې ترند کی یاره دا او مشره بچی چې وایي مسره دا بچی پراته دي تقریبا د 20 25 ورځې بچی دي اچھا ها دوه درې میاشتې پس به ان شاء الله باندې مړې کو یا تختینا نه نه تختینا بچی پردار شي لوزي تخصه خوري دا او نور پرز غټ تو ته لم زیات تر نور پرس ورکو باجره ورکو دانی باندې دا خوري دا چې خرسه پسو ورکو یاره د 25000 ډیماند کو خبر زمواري دا شپلې خبرې ولاسې شکرا چکر شو ما نه سره پارا سره شو مونتر مونتر ګور کنا مونتر او جره سران دا سنوم دے ارباب خان دے کم زئی بادر گڑی بادر گڑی آو جی السلام علیکم دا سنوم دے ارباب زہیب ہاں رونے آو جی دد دی توتیاں دا حساب دے ہاں چنا شے ور گڑی چ پور دے موزی بیٹھو پونو مو پونا وے ہاں ولا دو درے دل دو کرا سرا دا شے ویدا اچھا وجو سالو ڈاری کی کوٹے مارکیٹ کیڑو یا چرگان چوک ہا تے صحیح ملاوی ہا تے صحیح دکان کی ملاوی صحیح شو باقی کو ورنٹے کی دار کئی ہاں نرم ادی زمین واری صحیح آو جی دا تاسو کو دین لگ دا نور دا وایټ کی چی دی کریم کلر دا سی شي کاکټیل دی دا کامن وایټ دی کامن وایټ دا په جوړه دی 6000 ډیماند کو 5000 کې فائنل جوړه به 15000 کې به جوړه ور کوی او دا چاوا دا گری جاو دی 4500 ډیماند کو دا 3500 کې فائنل جوړه کیږي اچھا 3000 او 1500 اچھا دا وسره دی بل کیچ کې دا غدي ایگزیبیشن دی
دی 3000 ڈیمانڈ کو دا 2500 کے جوڑے بریڈر جوڑا دا بریڈر جوڑا دا اچھا خد دی دا سائز نور نہ گٹ دا دا نور نہ گٹ دی دا جدا پدی بجری کی چکم دی دا گٹ سائز کی یو دی کی کنگ رازی یو ایگزیبیشن اچھا دا پکی بیا ٹول نہ گٹ سائز دی خلق دی تے آسٹریلین ہوئی دا صحیح ہو تو دا جی او اصل نہ دا آسٹریلین دی آسٹریلین آسٹریلیا والا دی اچھا دا لاند تا سر سی کرے دا لاند کوئل لے کوئل ما دی دا کوئل لے ویل مادی ویل مادی دا ہینڈ ٹائم دا پلاس عادت 3000 روپے ڈیمانڈ دے 2000 آواز کی آواز اس الکال کا دا مادی آواز کے خپل صحیح اولو دے دا اولو بچے دے او پختو کو تا گونگے ہوئی ہاں گونگے ہوئی او پینش کو تو اولو ہوئی بنن سبا دا سونو مودی دا تقریبا غالبا انشاءاللہ 20 روز بچے دے 20 روز بچے دے قیمت دے دیو قیمت 1500 مون وے نو بس گورو باقی جے 400 پسو جوړ صحیح صحیح دل خوراک تو دا خوراک دا چربی مربیم خوری غوخم خوری ار بلا خوری روټی مو ور کو روټی خوری او نمبر دا نو هو زما جی سلیم نامه دا واتس اپ نمبر می 0304002400 تا کی بند کنبرم خبر ای دا 70 65 روزے بھائی دا سا او جی او سید نسل والے دی کنا او گولڈن گولڈن دی گولڈن دی نسل والے دی او خدای پیور گولڈن دی او جی او دا چون دی وڑی نو بس 450 روپے دانے کے ور کو کچی لاٹ پیسہ بنے سلونیم 100 روپے سلونیم 100 روپے سو ٹول وڑی نو سلونیم 100 روپے دانا او جی او یو یو شیلی او لگا غون یو شری دکی بنس 65 70 روز دی دا لگا پرسون من 550 نہ کم نہ ورکو صحیح ولا کا ہول سیل ریٹ سے کم دے 450 روپے 450 روپے دا وقت چے دا غلط خبر او کڑلا نو اغم دے سلور میست نی سلور میست پٹا ڈیرا گھٹوی صحیح دا ہاں اغم تکی بنس دا دریو میست پٹا والا دریو میست ہاں وا وا اگا سے پٹم گوڑی کاغذ 1150-1950 پٹا یا رکھڑا اچھا دا موسم چے دے گا نا دا اس مئی میں آشتا نو دیکھ کہ بیماری دے تو خڑی نہیں لگی دے جمی کی خڑی بیماری نہ جمی کی زکا لگی چی گرم او یخ اس کو مطلب سیزن دے پٹو دے ہاں ہاں وائز بیماری ورتا نہ لگی دا کم میشتے پورے ساتل شی یار مطلب دا رہے دا کم از کم گرمی کی ساتھ لکھی آو 800 پشکال شو کم از کم لگا خطا بارتا بس خورا چے کنا آو خورا دیبو تا مناسب ساتھی موسم پلی حسرا آو چے پر چنو بس خورا بارتا چے کنا مٹا خورا بارتا چو مطلب دا رہے چی دا بخم از دار دوئی گی آو دا جمی چے کم دا گرمائش بولا ورکے چی دا سی چی نرے نرے انسان مانے خوالا را دیو آو جی آو دے موسم کے ہو کہ باہر ہی ہم خیر دے گا نا ہاں دے موسم کے چ باہر امی لکہ مطلب دار چھ سڑے ڈیر ساتھی کنا نو دار چھ پرخنے او ساتھی پرخنے رکھا ہاں پرخ خو بیم پریو دی کنا او گولڈن دی کنا چینا گان دی کورنے خونے دی کورنے خوش پورت با مغ براونو کے لوشی دے پرخ کی خنری ہاں پرخ کی دے نمبر نمبر کھلو ہے جی عزیز گل می نم دے او نوخار ما او 0314 88-13-834 دغه د مال نمبر دی خدا ما مهرباني خلکو ته ده چې یو سړی لس دانیالي شل دانیالي ماته دې رنګ نه کوي ها بیا چې ډیر اخلي نو ها وسې تنګول کوي کنه کم از کم 100 دانی دی علی مخ سره ورته ریټ اول سیل دی غون دی ته پوس کې بیمار مال ورته نه ولنم سپا ستر ما شل وې دانه بده نه ګټو چاینا مصری دا چاینا مصری خو مخ کینو دا اوسره دا جی اوس اوسره و د بده دا دوه مفتره چې دا مال ډیر زیات د بار نه ډیر زیات را روان دی پنجاب دا روان دا غزنې کړه دا بریډ دلته کراستی بریډ د بار دی کنه خو دلته پنجاب کې ډیر خلک وو حاصل تل کا بچي چې چاروړې کنه انډه ډېر روړې نو ډېر خمالونه بهترین مال دی کامیاب دی دا ډېر بهترین مال دی دا وګوره دی خو بیا را سم زینو دا دا بیماری وی ډېر لګي بیمارو ما بل پیر ملو نو پاغه میډه کې ما ډېر کسانو رنګونم کړیو غا نا چیر مال مونږ ته پرګ نو ما چې چاته دا وینو خو نو ماشاءالله غې ډېر خوشاله او ډېر زیات خوشاله غې ماشاءالله استاد وینو زمونږ ډېر چرګان بچ کړو غا نا نو ما دا ګولډن دی خبر به شو خدا دی کې نران ډېر دی خبر ریٹ دے کم دے 400 روپے ریٹ دے خودی کے ناران ڈیر ورکو عام سڑے سنگ پی جی چنا نر دے بس عام سڑے ردی ردی تاجو نو اندازہ لگا گئی خبر پشی تا چی اوچتی نو بیا تا چی اوچتی دا بنری اور چی دا تا چی پی نی دا با مادائی کیا دے کرا سر بیا را غٹ پٹی اچھا دا رسوم نو مدی دا بای دا بنی مو درو میاشتو بای بنی مو درو میاشتو پٹی دی دا پسوری دا لالا ورکو فائنل پا 750 سارے وہ چار ہزار ڈیر ساتما اور دیکھ ماتا صرف گولڈن پکار دے نمنگ سر بیا خپل رہایت کو خبر ہے پیشوی
بچکے جی سابندی ہو لے گی دار سدا وجہ لے گی دادا یخ ابو دلاس دوستان وہی چمنگا واغستہ اور بیمارے ہوتا وہ لگے دے تاوانا مشو نو کیو سڑے ناشنا دا والی سے پکار دیا گیلا پشو تے تو باہر ملکی لسوٹا ویکسین نہ پکار دی تو ویکسین لسوٹا ہاں او باہر ملکی ویکسین نہ چوس مارکیٹ نہ منڈے نہ سو کوئی سی نو فورن بوتا گو کی یا غور تو کی یا پوبو کی ڈسپرین ورتا چی رہنمائی واٹس ایپ میسج واٹس ایپ میسج ان شاء اللہ نیٹم بتاتا جواب ملے گی سو جوڑا دا دیکھو 22000 روپے بھیا کو 22000 روپے جوڑا بازار خراب دے بس اوکیلی نا ولی ہر سڑے پریشان دے بس مہنگائی جا مہنگائی دا ہر سڑے پریشانی پ مخ کڑے دے تیری دا وجی سکھنا لی جی ہاں جی ددی اسی لائف سمری سمری دی جون سمری ددی درے کالا دو کالا دے پورے دی زندگی دی جون ددی ہاں جی اچھا او سو کالا پسا گئے سی دا دو کالا یونیم کال پسا اندیا چی ہاں جی ہاں سو نوم سرے کامران نوم ہم دے جی نمبر 0310-935-4749 چرتا ہو سی دی اجی کے مدینہ کارنے کی کتا دا سو ٹیلی فون کئی نو آن لائن ہوتا لے گا آو جی آو جی آو آو ونے میں سکے گا تما پدے باندے وار سب ہم دے 0310 باندے اسٹلوب دی جی اوریجنل لی کنا اوریجنل اسٹلوب اوریجنل سمرا مدی دا یار جی دی خوش کم دا دونی میں میشتو مال لے دا دونی میں میشتو مال لے او پسو دانا دا دا مونگ ورکاو جی آخری پینل 700 روپے ورکاو 700 روپے باندے یو دانا کنر یو کو خدای او جی او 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 100 روپے باندې بتا اس دا یو دانه ملاوی دا وکله پاند راضی دا جی درې میشته ټیماړی دا درې میشته په ګټیم شته خطا سره دا نور چې کم نسونه دي دا کم کم نسونه دي دې ګرام مصری دي جی اشټلوب سره دا مصری جو دا مصری او ګولډن مصری کوم فرق شته او جی او او ګولډن دا لاندې وی جی
دبر شری دا مصری صرف مصری دا مصری خدی کی بیا کم یو خره مصری خره کی گولڈن مصری خره دا مصری خدی یا پسودان دام بور کو اخری پ 750 روپے دانا مصری 750 پونیم 100 روپے منی دا مصری دی او دا لاند شری دا گولڈن مصری دا پسوری دا و 450 ورکو خدار زاندی دار زاندی خدری سمر مو دار دا تقریبا سکم دو میاشت دی صحیح شو تاسو گوری ناظرین ار قسم مال تاسو وینو نمو نمبر را سر 0315-940-7692 زل نوشیرا اسی کو شیرین کوٹو کے نمرا تو ہے سید گل میرا وطنی نسل لے آم یا پا سو بانے جوڑا دا 1500 دا 1500 روپے جوڑا دا برسو ورزوی سمرا میاشتو یرا دا بوی دا 15-14 ورزو بوی خپل فارم دے خپل لگا کے تا نوم سے دے عظمت نمبر یاد نہ دیا چر تو سی تیلا بن کم قیمت والی اپ کی کمی تو لا پ کی علالول ولید ہا اغل علول ولی اگیت غرنی وی غرسنی پدے کی شتے غا نہ نہ دی کی دیکھی نشتا ہا او دتے ٹول نہ گران پر کی کم دی دی کی بندن سما گران خو مختلف دی کنا ریسر پاکستا نہ گران ریسری ہا ریسر بن خلک انعام گٹی کنا بس انعام گٹی کنا پدے کی ریسر چترگان پاکستا چ ریسر پک دالی دار سر مخه تدی ولالی اچھا دار سر دے دا پسو جوڑا دا جوڑا پسا 8000 خدار تو اچ دی کی بچی نن سبا گران دی بچوم دی گران دی بچی گران دی 1500-3000 یار کار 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 بالکل او په یوټیوب باندې بل آئیکن ضرور پرس کوئ چې تاسو ته ترين ویډیو راځي مونږه د اختر د سالو کورج بکو ان شاء الله ډیر زیات مزدار ویډیو غان روان دي دا ګوري او مونږ خپل کمنټ سوم کوئ نن نه سیفن منډین علي حضرت بچا تاسو نه زیات غړي د دې امید سره چې تاسو به زمونږه حوصله افزائی کوئ او ویډیو غان په شیر کوئ او په شوق سره به ګوري ډیر زیات مهرباني شکریا